بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وصلي وسلم عليه زمو موضوع دویمه د خوارجو په باره کې ده ګوره خوارجو کلره پیدا شو او د خوارجو صفات څه دي عالمي د خوارجو څه دي د الله پاک په پا توفیق به په دې کې یو څلغ غندښتا سو په خدمت کې د دې تفصیلو کو اول په احاديثو کې د خوارجو ذکر رسول الله صلی الله علیه و سلم د خوارجو په باره کې ډیر احادیث فرمایل دي د خوارجو په باره کې رسول الله صلی الله علیه و سلم خپل امت په ډیرو احادیث کې راهنمایي کړي ده او دغوي صفات او دغوي د انحراف لاري رسول الله صلی الله علیه و سلم په احادیث کې ذکر کړي دي يوتسو احاديث بتبركان تلاوتكو بیا په پختو پختو کی د خوارج علامه ذکر کو په خپل بپوي شو چې د خوارج پنن زمانہ کی څوک دي اول حدیث حضرت يسير ابن عمر رضي الله عنه فرمای قال قلت لسهل ابن حنيف هل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الخوارج شيئا ايته رسول الله صلى الله عليه وسلم نوريدلي دي چې د خوارجو په بار کې یو څه فرمایل دي قال سمعته يقول واهوى بيده قبل العراق ما د رسول الله صلى الله عليه وسلم نو اوریدل چې فرمایل او په خپل لاس مبارک د عراق طرف ته اشاره وکړه او وی فرمایل چې يخرج منه قوم د دې عراق نه به یو ډل را پیدا شي يقرؤون القرآن دوی به د قران تلاوت کړي لا یو جاوز تراقیهم د دې مراینه بيخختكيږي نه يعني تلاوت بي صرف زباني وي عملي بني يمرقون من الاسلام مرق صحم من الرميه د اسلام نه بداسي ووزي لکه غشه چې د خکار نه ووزي تفصيلي در تورست کوم چې دا څوک دي چې د اسلام نه داسي ووزي لکه غشه چې د خکار نه ووزي او د اسلام نه څه شه مراد ده د اسلام نه د اميره اطاعت مراد ده د امیر د ایته حق نه بداسي ووزي لکه غشه چې د خکار نه ووزي اوس خو پښوي په عراق کې دا ډلا دا د داعش را پیدا شو کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم د عراق طرف ته اشاره وکړه چې دا به په عراق کې کی پیدا کیږي دوه علامی په دې حدیث کې راغلي یو دا چې قران به تلاوت کوي خو د مړينه به ختکیږي نه دویم دا چې ام د امام د ایته حق نه بداسي ووزي لکه غشه چې د خکار نه ووزي په عراق کې دایمنو زواہری د ایتعت نو وتل او د خلافت دعوی او په افغانستان کې المؤمنين ملا محمد عمر رحمه الله د نو او ځانته مستقله دل اعلان کړه ورسته درته تفصيل کوم خو اول د یو حدیث د الله پاک په توفیق باندې تلاوت ده ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت ده هغه فرمایي چې و ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم غنیمتونه تقسیم ول نو د بني تمیم یو به ادب سره و زل خو ویسرن امیدو د راغلو رسول الله صلی الله علیه وسلم توی وای ایعدل و ایعدل قوا دا څنګه تقسیم کړي مخ کې خلقو ته امر کې خي طرف ته چې څوک دی دوی تندیم ور کړو او چپ طرف ته چې څوک دی دوی ته دمر کړو او موږ دې پر خو خود عدالت کوه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته و فرمایل ویلک ومن لم ي... ومن يعدل اذا لم اعدل چې زه عدالت ونکم نه بل بل څوک عدالت وکي حضرت عمر رضی الله عنه قدير جلالی صحابي وی فرمایل اذن فيه فادرب عنقه يا رسول الله مات اجازت وکړه د سر کټ کم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورتو فرمایل دعوه بردی فان له اصحابا يحقر احدكم صلاته مع صلاتهم دا یو ډل لري یعنی دا یو نه ده دا خوارجی و ډل ده علامه ای دا ده تا تبخبل منز ددد المنز په مقابله کې کمزور اخکاری د به څلور رکعاته په شل ملټو کې کوي او تبو چلور رکاتہ په چلورو 50 پګمنټو کې کوي نو تا ته بخپل منز د دل منس په مقابله کې کمزور ښکاري دل تخوابیان نشتا په دې پیخور کې تاسو د وابیانو کم جمعات تورشي چلور رکاتل منز په نیمه ګنټه کې کوي او چې څنګه چلور رکاتل منزو کې نو به بلختونه یخي ور باندې سملی سنت به نه کوي نو او غدل المنزبي يحقر احدكم صلاته مع صلاتهم دایو دا د دا شریعت مطابق من نه رسول الله صلی الله علیه وسلم پنی ما ګنټه کی څلو رکات نه دی کړی یو صحابی دی حضرت معاذ ابن جبل رضی الله عنه دبه دا مخستل من پیغمبر علیه السلام په اقتدا کی وکړو بیا بخپل کلی تلاړو التبی سوره بقره په مخستن کی شروع کړه اگر یو صحاب yra پیغمبر علی سلام شکایت وکړو پیغمبر علی سلام تهدید کړو ورته افاتان ان انت یا معاذ اے معاذ خلق په فتنه کې غرضه یعنی مختصر مختصر المنکو نور خغه د المنستريقه مونږ په فقہ کې ویل ده خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل يحقر احدكم صلاته مع صلاتهم و صيامهم مع صيامهم تاته بخپل روجا داغه دروجي په مقابله کې کمزوري خکاری يقرؤون القران لا يجاوز ترقيهم او وي په قران لولي خود مرينه بينخت کیږي یعنی عمل کې به قران نهي قران به صرف پخلې او رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرميه د اطاعت د امام نه بداشي وزي لکه غشه د خکار نه وزي داعشیان زړه ندی نوې را پیدا شو د اتحاد د امام نووتل د امیر المؤمنین د قیادت نووتل ځانته خلافت اعلان کړو نو نورم د هرلو حدیث ده رسول الله صلی الله علیه وسلم په کې ډيري عالمي ذکر کړيده حدیث وګد ده د حضرت ابي برزره رضي الله عنه په حدیث کې راځي لوې حدیث ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یزالون یخرجون دا خوارج ختمي گنه وخت په وخت دوی را وځي حتا يخرج اخرهم مع الدجال د دوی اخرنه کسب د دجال مرګري نو یو علامه ده چې دا د دجال مرګري دي دجال خوښ نشتا اوس مقدمه د دجال دي مقدمه د دجال ترامپ ده اوبامادا اشرف غني ده او دا قرضيان او دغه توهوتيان دي دغه چی دي دا مقدمه د دجال دا او داعشیان د دا دې مقدمو د دجال لا اكمالیږي حنیفتمر اكمالی اسرائیلی اكمالی او ترامپ او وبامای اكمالی او په دې باندې ټوله میډیا غږیږي دا غټ غټ رهبران ور باندې غږیږي چې د امریکای او د اسرایلو او په افغانستان کې د حنیفتمر او غبل هغه اغا د لوی جرګې مشر هغه مسلمیار دا د دوی د خوانه یکمالي کی مونږ د امغی ساهیو زمون پاولس څنک یولس والی د چپریهار ولس والی ورتوي امارت چکل په چپریهار حمله وکي دا دلګې مشراني ورزي مسلمیار تکابل ته بس دا غسر په گاډو کې ګرځي را ګرځي خي چې برته اكمال کی بیا راشي او رانه شروع کی نو دا د دجال مرګ لري دی اوس خوارج اوس اني داعشيان د دا دجال د مقدمو مرګ لري دی الته په عربي نړۍ کې ګور یو اسرایل دی یو حماس مجاهدین دی چې د اسرایل په خلاف جنگيږي تاسو بلیدلایوي یو حماسي مجاهد لالي مجاهدم نه دی صرف د حماس اكمال کوي او ډیر په زور او په غصه د عشن لګی دی لالي وي دا مرتد د حماس اكمال کوي د حماس د مجاهدینو اسرایل ته ملامت ده خدا د د جل مرګري دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای حتا یخرج اخرهم مع الدجالی رسول الله صلی الله علیه وسلم وای فاذا لقيتموهم فقتلوهم کله چې د دوی سره مخ شوي قتل وکړي او بیا پیغمبر علیه السلام وای هم شر الخلق والخلیقه دا په انسانانو او په حیواناتو کې بدترین خلق دي اولی بدترین دي دوی د اسلام په جامه کې کفر ته خدمت کوي ورسته څلګ تفصيل درته کوم خو تبرکان یو څو احادیث تلاوت کو دا یو حدیثه چی آئین دا داعش پا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اول سند در تذکر کم الولید ورشدین عن ابي لہیع عن ابي قبیل عن ابي رومان عن علی رضوی اللہ عنہ حضرت علی رضوی اللہ عنہ فرمائی اذا رأیتم الرائیات سودا چکل تاسو تور بیرغون ولدل فلزم الارضا نظم کو سرزان شریش کوي زمکو پورې ونه خلې یعنی د دوی سره یو ځای کیږي ما فلا تحرکو ایدیوکم ولا ارجلکم لسونو بخوتم حرکت مور کوي یعنی د دوی سره مې یو ځای کیږي بیا حضرت علی رضی الله عنه فرمای ثم یظهر قوم ضعفاء لا یؤبه لهم بیا یو څه کسان را پیدا شي خلق به دومره پروا نه لري یعنی معاشرته بدنام خلق وئی معاشرته بدنام خلکی دل ته چزابل کې را پیدا شو د معاشرته بدنام خلکو کنه خو امیر المؤمنین مولا محمد عمر رحمه الله بیان ما په خپل اوریدلو ویدہ بده دنیا نه بیمانه زی دم دې پبارکی ویلو او ال ته زمنګ په علاقه کې کم داعشیان دی او په امارت کې دوسیله لرلې چا قتل کړي او چا غلا کړي او څوک زنا کارو څوک بزای قاتلو داخلك التلاڑو دا په معاشره کې بدنام خلک لایع او به لهم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایې قلوبهم کزوبر الحديد د دوی حضرت علی رضی الله عنه فرمایې دوی زړونه بداشوي لکه د وسپنو ټوکړي د دا داعشانو زړونه د دا وسپنو د ټوکړو نم سختي زمو علاقه کښتا خزي لالی مشومان لالی خزي وینځکې وخان علالاي یو زما یو غریب مرګره ده یو او اوخي غریب لرهلو چرته په قرضو خسته او غي ټکړي ټکړي کړو وېدا دمرګري وخده او په یو کلی چې ورشي نو په دې کلی کې چې څومره غواګاني دا ټول دوی غنیمت دي چې څومره خوړې شخوري نورې غورځي نو زړونه د وس په نو د ټکړو په شان دي علالاول کوي اکشن یې اخلي تاسو خوبه ویډیو غانې لیدل نور تفصیل تاسو ضرورت دي وقلوبهم قزبر الحديد زړونه باید د وښ پنو د ټکړو پشانوي او بیا څوي هم اصحاب الدوله دوی بزن ته د دولت الاسلام والا وای دولت الاسلام والا دوی زن ته وای کنه تسرید ګوره هم اصحاب الدوله دوی د دولت والا دي د دولت والا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ترننه پوری واځي دوی د چیزن ته دولت الاسلام وای طالبانو اول کی زن ته حریک طالبان خصوص اس امارت اسلامیه خو اد دولت الاسلام هم اصحاب الدوله بیا رسول الله صلی الله حضرت علی رضی الله عنه فرمای لا یوفون بعهد ولا میثاق پېڅ وعده بدوی وفان کوي ال تجلالباد کی امارت د داعشین تسلیم شو خو چلق د داعش دا تل درنده شو بیا داعش منډګړي پېڅ عهد او وعده باندې دوی وفان کوي او بیا فرمای یدعون الالحق وليس من اهله د حق طرف ته بخلق ته دعوت ورکی خو خپل به حق نه پويږي او بیا فرمای اسماءهم الکنا د دوی نمونه به کنیت نه ابوبکر البغدادی ابو موسی ابو فلان ابو فلان زمون په علاقه کې هر داعشی دے په سر کې ابو رازی اسماءهم الکنا نمونه به کنیت نه او فرمای ونسبتهم القرى نسبتونه به کلوته کیږي بغدادي خراساني پلانکي نمو... او فلنکي نو کلوته به نسبتونه کیږي او بفرمأي وشعورهم مرخات كشعور النساء ويختبيدا سره زوړند ویل کده خزو پشان حتا يختلفوا فيما بينهم ترديچ دوی په خپل مابين کې اختلاف الله را ولي ثم ياتي الله الحق من يشاء بیا بل حق غچاته ورکی چې الله يراده ورته وشي دا یو څه حدیثه د الله پاک په پا توفیق باندې درته ماته علاوه کړل اول خوارج څنګه غرخ کارا شو او اوله جګړه د خوارجو سره په کمزکی و شو خوارج په لغت کې څه ته وای او په اصطلاح کې څه ته وای ګوره د خوارجو لغوي معنا ده چې خوارج د خارجون جمع ده د خروج نه مشتق ده او خروج وتلو ته وای خارج په لغت کې وتون کې ته وای لکه د کور نه وته ل د جماعت نه وته ل د مسجد نه وته ل د معنی لغوي ده او په اصطلاح کې خوارج چاته وای شهريستاني رحمه الله تعریف دا سي لیکل دي د تعريف د خوارجو ته سوچو کې چې دا په چا ور تطبيقي کل من خرج عن طاعه الامام الحق الذي اتفقت الجماعه عليه يسمى خارجيا سواء كان الخروج في أيام الصحابة على الأئمة الراشدين أو كان بعدهم على التابعين بإحسان والأئمة في كل زمان الملل والنحل أو الجل يوصل أوم نمبر صفحة بديك تعريف داسي لك لدي خوارج تسوق دي كل من خرج عن طاعة الإمام الحق دبر حق إمام دتابي دا دارين چوتليوي بر حق امام دیته وای چې اهل الحل والعقد ولا د امام جوړ کړي امیر المؤمنين مولا محمد عمر رحمه الله یونیم زر علماء چې اهل الحل والعقد ولو د امام جوړ کړي اهل الحل والعقد باقدرته او باطاقت مسلمانانو ته وای اسلامی تنظیمون نن سبب باقدرته او باطاقت مسلمانان دي د دې مشرق نه تر مغربه پوری او د دې چینه تر هغه مراکشه پوری چې څومره اسلامي تنظیمو نه دي د ټولو د امیرالمؤمنین سیب سره بیعته تاسو به ورېدلې د ټولو بیعت ور سره نو د الا امام الحق اهل الحل والعقد د امام کړه او با شوکت او با قدرت مسلمانان د په قیادت کې په ټوله دنیا کې جهاد کول نو کل من خرج عن طاعه الامام الحق الذي اتفقت الجماعة عليه يسمى خارجيا نو بس دغه تخوارج وي دا خوارج د صحابه په زمانه كيدش او رستم كيدش د خوارج اول ظهور د حضرت علي رضي الله عنه د خلافت په قال کال د هجرت كيوش علي رضي الله عنه او د حضرت معاويه رضي الله عنه په مابین کې اجتهادي لانجي و جنگ و نو دوی د دیش خړې د پاره دوه حکمای و ټاکل ابو موسی اشعری رضی الله عنه د حضرت علی رضی الله عنه د طرف نه نومیندو جرجمارو او حضرت عمرو بن العاص رضی الله عنه د د حضرت معاویه رضی الله عنه د طرف نه حکم کې دی دوه تفصیل کړي او دا په تطبیق کېده دا, دا, دا دوه حکمای نه و ټاکل چوی ټاکل نو په دغه وخت کې د حضرت علي رضی الله عنه په مرګ ورو کې یو ډله د حضرت علي په خلاف را پورته شو او دا چې چیږي شروع کړي چې ان الحكم الا لله حكمه الله ده او تاسو انسانان حکم وکړل نو تاسو کافران شول حضرت علي رضی الله عنه د مرګ ورو ته کافرانو ویل یعنی دا الله نه بغیر بل چا ته فیصله نشته حضرت علی رضی اللہ عنہ په فرمایل کلمه حق اريده به الباطل یعنی دا خبره روغه دا چې ان الحكم الا لله خو دوی مراد ترنه غلط ده د خوارجو مقصد داو چې حضرت علی رضی اللہ عنہ په دې حکم ټاکلو باندې کافر شوه دي ځکه حکم کول تر الله پاکه پوری خاص دي او حضرت علی رضی اللہ عنہ په انسانانو باندې فیصله وکړه او د حضرت علي رضي الله عنه د جواب مطلب دا کلمه حق اريد به الباطل یعنی ستاسو د خبره روغه دا لیکن ستاسو غرض او مقصد چې زمات تکفیر دي دا صحیح نه دي خوارج په ابتدا کې یو سیاسي ډله و خود زینو اعتقادي بدعات او د وجنا بیا یو مبتدعه مذهبي ډله ترنه جوړه شو دغه عقایده او بدعات چې په هرچا کې وی علماغو ته خوارج وې که اسلامي نظام سره سياسي مخالفت لري او كني لري علما ورته خوارجو وي لكنن سبع علما فيصل الباركي مطلق و بيانو ته خوارجو وي سياسي نظام سره مخالفت وي كني کده اسلامي امارت په صف کې وي کپس کمی سن کې وي نو علما ورته خوارجو وي زکه عقیدوی بدعات پکې دي اول کې یو سیاسي ډلوا د اسلامي نظام په خلاف به بی عقیدوی بدعات پکې راغله د هغه عقیدوی بدعات او د وجنه اوس د دي دغه بدعات چې په چا کې وي نو هغه تخاريجي وي لکه زمنګ په زمانہ کې دا و بیان فیض البری د بوخاری شرحه دا دوی تخاريج وي او فتاوی شامی دا ورته تخاريج وي او د دیوبند علما یو متفقه کتاب ده المهند علی المفند دورت خوارج وي بهر تقدر د خوارج سره اولنی جګړه کله وشوه كلا کله چې خوارج د حضرت علی رضی الله عنهنا جدا شو نو د بصرینه د نهروان علاقه ده اغه طرف تروان شو په لار کېده یو صحابي سره مخامخ شو حضرت عبد الله ابن خباب رضی الله عنهنا ميدو دغه سره مخامخ شو کله چې اغه حضرت عبد الله ابن خباب و ابن الارط رضی اللہ عنہ خپل حامل خزہ په خرابانی سورکړې و چرته روانه کړې و نو د دې صحابي د زوی سره چې جلیل القدر تابعید د خوارج د سره مخ شو دلته وسګوري دی افراط او تفرید ته د خوارج یو علامه دام د دا چې دوی افراط او تفرید کوي کله چې د حضرت عبد الله سره مخامخ شو نو د خوارج ورتوي چې ته څوک یې اغه ورته وی چې زه در رسول <سؤال> الله <سؤال> صلی الله علیه وسلم د صحابي حضرت خباب ابن الارت رضی الله عنه زوی نم عبد الله دی خوارج ورته ویلي چې تا د خپل پلانا د رسول الله صلی الله علیه وسلم کم حدیث اوریدل دي حضرت عبد الله ابن الخباب ابن الارت رضی الله عنه ورته فرمایي چې او ما د خپل پلار نوریدلې دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل تكون فتنه يموت فيها قلب الرجل كما يموت فيها بدنه يمسي فيها مؤمنا ويصبح كافرا ويصبح كافرا ويمسي مؤمنا دا سی وخبرشی چې د انسان زړه بداسي مړکیږي لکه د بدن چې څنګه مړکیږي سحر به مسلمان شپه به کافری او د شپه به مسلمان سحر به کافری د خوارجو په بارکه ویلو خوارج مرتکب د کبریه تکافیر وای نو د کبری نه څو خلاصته به هر تقدیر لګروسته درته تفصيل کوم خدا د خوارجو په بارکه د حدیث نه خوارج حضرت عبد الله ته وای چې آیاته نموند پښتنه کړی او چې دا حدیث مو ته وای نو یو علامه دادا چې دا, دا. حدیث چې د د مزاج نه خلافی دا نه منی چې د د د د مزاج سره مطابقي به اهل حديث دي اهل قران هم دي خو چې د د د مزاج نه خلافي به نه قران مني نه حديث مني او ستو بیان ته د حدیث تلاوت کوي ځا قر افن سیته چې کله امام قرائت کوي نو ته شاته چپ پدريګا دومره بغصه شو درته لکتا چې ورته پلار وژلي او کله حدیث دی تلاوت کړو د آیات کریمه وا اذا قرئ القران فاستمعوا له وانسيته نو دومره بدر ته غصه کیږي لک پلار چې ورته مړ کړی نو کم آیات او حدیث جدده د مزاج نه خلاف ني منی نو دا حدیث خود دوي د دو مزاج نه خلاف نو دوی دو ورتوي چې تاسو تا موږ دا شي حدیث ویلو چې دا شي حدیث راته وای نور روان کو چې چرته مړکي مرګ ته روان کو چې روان وکړو پلار کی وک جوړه پرته و خورما یو خارجي را واخستوي خوړه بل خارجي ورتوي چې حرامه ک جوړ دی خوړه حرام کړ دی وکړو حضرت عبد الله رضي الله عنه ورته فرمایي چې زمما د وینو حرمت د دې کجورې نزيات ته ګوره یو طرف ته د ویني تو یول د دې پروانه ساتي د صحابي زويا لالي وس او بل طرف ته وی خورما کی احتیاط کوي حرامه خورما دي خوړه بي حضرت عبد الله بوتلو د نهر په غاړه چملوولو او ذبح کړو او د حضرت عبد الله خزه اوشل او ګېډه او ورته چیرې کړ په ګېډه کې چې کم بچي و هغه ورته راويستو چیکل ادا عملو شو بیا د خوارج په لار روان دي د اهل ذمه یو خینزیر ورته په مخ اورغلو یو خارجي د خینزیر زخمي کړو نه بل خارجي ورته وای چې د دې ګنا او کړه ورشد د دې زمينه مافيو غوړه دي ته وس ګوره الت د صحابي د زوي على الاول او د صحابي د زوي د خزي د ګيډي چیرې کول پر وای نه لري او بل طرف ته د خینزیر د زمي خینزیر د بیا داغه زخمي کول ورته ګناخ کاری نو دومره افراط او تفریط دای و, دا و علامه د خوارج ده افغانستان کې داعش هم دادې چې دا پېچې دي د خنګری نخقته یې مړکېری وې دا د شریعت خلاف کار دي کړې ده او بل طرف ته وړو وړو مشمان الله علی دا ورته د حلال اول او د وینو تويول ورته عبادت ښکاری دا افراط او تفریط کله چې دوی دا ظلم وکړو نو حضرت علی رضی الله عنه د دې خوارجو نه مطالبه وکړه چې دا کم خاريجي چې دا د صحابي زوی وژلې د ماته حواله کوي چې دا, دا زقصاص کم خوارج ټول ورته ودرېدل او ورته فرمه او خوارج ورته وای چې مونږ ټول د قاتلانیو مونږ د پښریکه وژلې ده حضرت علي رضی الله عنه خو حضرت علي نو ورته وې فرمل چې ټولو وژلې نو مجاهدین د دوی طرف ته ور روان کړ حمله ور باندې وکړه ټولي وژل او څه فرار کړ دوی وی وینې قیمته د ټولو خوارجو نو واخیستو البته په خبر کې مادة واقع حزي کړکړه او به میمارت تلګ غوندي تنبيه ور کړه چې امارات کددي وینو پختنه کولې نو دی حالت ته رسیدو جلال آباد کې زده جلال آباد تیم 300 علما دوی شهيدان کړی شيمر په یو کړو چې تاسو بمو کړو څو کې وشلې ده حنفي عالم ولي ويا حنفيه او يا جاسوس ته که جاسوس ني حنفي خدای کنه حنفي ياس مشرقي درسه علماء نومونم درته بل بل خيم درسه علماء شهيدان چي امارت ته بمويلي چي دا د امارت ساحه دا او د دي امارت په ساحه کې حنفي عالم شهيد شو نو چا شهيد کړو دا ولي بل ول سوالي کې نه شهيدي کې چل توابين ني لقال ته بت کوټ ورته ويدل ته شهيداني ده چ پریهار ورته وېدل ته شاید انې د دلته ډلګي د و بیا نو وي او نورو خوګانو کې اگام کې شیرزادو کې دلته نه شهیدانی ده ال ته حنفي مجاهدين ال ته ولې نه شهیداني کې دلته شهیداني کې ير وې دخه جهاد کوي والیان موږ ته ویلې وې دخه جهاد کوي د یو عالم پختنې مونږ کړه په دې دریسو کې د یو پختنې مونږ کړه حتا داسې وخت راغلو یو عالم مولوي محمد انشاء محمد انشاء د امارت په کمیسون کې ودل سوالي د دې چې امید المنزنه را روان دي په موټر سایکل باندې سپور دي او په لار کې ورتدری و بیا ولړ دي